برک صاحب نن چې دی نو زمیم چې د پښتنو په تاریخ باندې په حسب نسب باندې مونږ سره تاسو دغه خپل معلومات مونږ سره او کتونکو سره شریک کړئ. د پښتنو د حسب نسب یا اصل او نسل دا خبره خو به مونږ کوو، زمونږ اصلي مقصد هم دغه دی، خو د اصل او نسل دا خبره چې مونږ کوو نو د هغې دپاره به او مونږ لږ د لرې نه خبره رانیسو. لکه چې زمونږ د دې پروګرام نوم چې کوم دی هغه دا دی چې څه څه دي، یعنی چې څه ښکاره دي هغه څه دي او که نه دي، خوله څه شي او په اصل کې څه دي. نو د پښتنو د تاریخ چې څه دغه دی تر اوسه پورې کومه ذخیره زموږ د وړاندې ده، یا پاکستان کې لیکلی شوی ده، یا افغانستان کې لیکلی شوی ده، یا مشرق او مغرب کې هر ځای کې څه شي لیکلی شوی ده، نو زما په نظر باندې هغه ټوله غلطه ده. غلطه په دې وجه ده چې پښتنو غریبانانو په خپله خو تعلیم ونه لیکل وسته نو، نو چې څه لیکل چا کړي دي نو هغه په دشمنی کړي دي، بد ردې ورته ویلي دي، د خرابولو کوشش یې کړی دی، د نسل خرابولو کوشش کړی، د خوی خطلت د خرابولو کوشش یې کړی. ځکه چې پښتنو کې یو صفت خو و چې سخت جن سخت ځای دې سره دی سخت و، ورپسې د لوږې زور هم و، نو دی به جنګونه خو کول، جنګونه به چې کول نو هغه به خلکو سره کېدل، هغه خلکو به بیا چې د دوی نه شکست وخوړو نو هغوی به نور خوسلی شول کول، د دوی د دې دغه نه به له جاهلتوب نه به فایده اخیسته او د دوی په باره کې به رنګارنګ خبرې جوړولې، عقیدې به جوړولې، نظریې به جوړولې. نو چې دا اوس کوم مونږ سره د تاریخ ذخیره موجوده ده نو دا زما په نظر کې بالکل غلطه ده. دا د دشمنانو لیکلی شوی شی دی او په هغې کې د پښتنو اصل جرړه اصل نسل حسب نسب دا ټول ګډوډ کړی شوی دی، یعنی کنفیوز. بر صاحب دلته که یو وضاحت زه وغواړم چې لومړی تاریخ د پښتنو چې لیکلی شوی دی د اورېدو تر مخه، نو هغه نعمت الله حروی لیکلی و او هغوی پښتانه د آریا یا بل یو نسل سره یا د اسرائیلو سره بن اسرائیلو سره تړلی دي، نو دې باره کې تاسو څه نظر لرئ؟ نعمت الله حروی کیسه چې کومه ده د هغه کتاب نوم دی مخزن افغانی عرف تاریخ خان جهانی، د دې خپل ځان له یو پس منظر دی. دا داسې چلو چې د جهانگیر بادشاه مغل په دربار کې دا کسان نوکرانو پښتانه یو څو سرداران خان جهان لودی و نعمت الله حروی نه نعمت الله حروی نو بل نعمت الله و رحمت الله و یو پکې کاکړو یوسف زیم پکې و، نو دا لسته کسان مشران چې و نو دا د جهانگیر په دربار کې موجود و. د جهانگیر په دربار کې د ایران سفیر راغلی و، نو هغه د پښتنو په باره کې ډېر فضل فضل خبرې وکړې چې دا د جناتو الواد دی او دا د پیریانو الواد دی او دا انسانان نه دي، دا وحشیان دي وغیره وغیره وغیره. د دې نه وړاندې د مغولو تاریخ نه لیکونکي چې ډېر مشهور نوم یې دی محمد قاسم فرشته، هغه ورته نه کپتیان جوړ کړي چې دا د مصر نه راغلي کپتیان دي او دا کافرانو او داسې هغسې، او بیا د دې نه لاړل او د په مکه کې د ابرهه سره وجنګېدل نو هلته تباه شول. دا ټولې خبرې چې دغه مشرانو واورېدې نو هغوی ډېر زیات کچه شول په خپلو کې چې مشر یې خان جهان لودی کوله، نو هغه یې دېړه کې وویل چې یاره موږ له خو څه داسې شجره په کار ده چې لږه باعزته یې چې دا ایرانیان او دا مغول دا پورې نه خاندي، تر اوسه خو موږ سره اثم نشته چې څه دي هغه پردي دي. نو یو ملا نعمت الله حروی دی ولېږلو چې ته لاړ شه او موږ له د پښتنو له چته ښه غونتې شجره راوړه با برکته غونتې چې ښه ښه نمونه یې پکې داسې یو شجره را پیدا کړه. نو هغه لاړو افغانستان ته، نو دلته دا خبره یاد ساتل پکار دی چې ملا نعمت الله حروی نه محقق و نه مورخ و نه څه بل څه علم و، یو عام ملا و. نو هغه خو به هغه کول چې څه ورته نیکانو ویلي، نو نیکانو خو ورته دا نه ویلي چې ته تحقیق وکړه،
یا تاریخ معلوم کړي خو دا ویلو چې موږ له یو خغون ته شجره راوړ دې لاړو نو په افغانستان کې خدای خبر شه زما خیال دی تورات د قتل هم نه دی ځکه چې هغې کې د حوالې کمې ورکړې دي اټولې غلطې دي نو هغه دینه ده یو شجره راوړه چې دا پښتانه چې دي دا بن اسرائیل دي او د سلیمان په وخت کې یو افغانه نومې د سلیمان وزیر و یا سپه سالار د هغه اولاد دی نو افغانه نه بیا افغان شو وغیره وغیره دا ټولو نو بیا هغه دینه چې را روان کړې نو دا مقدسه شجره ټول پیغمبران خو یې په خپلو نیکونو کې راوستل حالانکه افغانه نوم په ټول تورات کې هېڅ چرته هم نشته خیر خدا خو راوتل خو بیا ولړکې خیال راغلی دی چې لږ نوره ګوړه پکې واچوه نو بیا دلته کیس عبدالرشید نومې سړی روان کړی دی نو هغه دربار نبوي ته بوتلی دی او هلته ول د خالد بن ولید لور واده کړي ده نو هغه پکې یعنې بن اسرائیل خو اول و اوس یې بن اسماعیل هم کړل نو هغه د خو پکې دا نیکانو چې ورته څه ویلي وو نو د دواړو شاخونو مقدس خلک چې کوم دي نو دا پکې را شامل کړل خو مونږ چې خیال وکړو نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دور کې چې څه شوي دي وړه وړه خبره هم په تاریخ کې راغلی دی په کتابونو کې شته تللی دی راغلی دی نو د هغې ریکارډ هم شته که څه خط وی لیږلی دی نو هغې ریکارډ هم شته دی څه واقعیت چې دي نو د هغې ځکه خو په ټول تاریخ اسلام کې دومره اهمه واقعه نشته دی چې هغه اهمیت یې دا دی چې کیس عبدالرشید چې کله راغو سره د څلوېښتو ملګرو نو ده په ډېرو غداګانو کې بادري وکړه او په فتح مکه کې عیسی واغېشته نو رسول الله دله د بطان خطاب ورکړو د بل نوم دپاره دغه پیدا کوي که نه پټان دپاره بطان او نو هغه بطان چې کوم دی هغه خطاب ولا ورکو نو اوس او بیا د خالد بن ولید لور سره واده نو دا دومره لویه واقعه اخر نه په حادثو کې شته نه په تاریخ کې شته دی نه په روایتونو کې هېڅ چرته هم د دې ذکر نشته او دی وایي چې خالد بن ولید هم اسرائیلي و نو هغه خو ښکاره ښکاره قریش دی خو بهرحال ده خو دې سره ما خو مخکې وایي چې دی مورخ یا دغه خو نه و ده خو شجره کې برکت اچولو او غټ غټ نومونه پکې ثواب زیاتولو چې نیکونه د پښتنو څومره مقدس کېدی شي نو هغه ولا مقدس کړی شي نو ده ولا مقدس کړل بک صاحب موضوع ډېره خوندوره ده دا پښتنه به درنه وکړم چې اوس پورې څومره محققینو د پښتنو جرلې رئیس چې دي د دوی په حسب نسب باندې لیکل کړي دي تاسو ته که د هغو نومونه یاد دي د مولانا د نعمت الله هروي نه علاوه لږ دا ووایي موږ ته دا نه نه هغې پسې خو بیا یو ډېر لوی بهیر را روان شوی دی او په افغانستان کې خاص کور ډېر زیات کار شوی دی خو هغه بیا بله نظریه هغه جوړه کړې ده آریا نو دا دواړه نظریې چې کوم دي نو دا دینه جوړې کړې شوې نظریې دي نو په افغانستان کې کوشش دا کړی دی چې عقیده مخکې جوړه کړي عقیده خو دا ده چې پښتانه آریا دي نو هغه یې د دې دپاره دروغ رښتیا ارض نه چې کوم دي را ټول کړي دي د خپل تایید دپاره او دا دې خوا زموږ پښتونخوا چې کوم ده دی خو خالد بن ولید سره تړل نو دوی ول دې دپاره هغه را پیدا کړي وي نو دواړه ځایه چې څه مورخینو څه لیکلي دي نو هغه اعتباري نه دي بل د هغې بنیاد په افغانستان کې د ټولو نه اولنی کتاب چې مونږ ذکر کولی شو یا مشهور دی هغه د علی احمد کوهزاد دی علی احمد کوهزاد دی او نوم یې دی لرغونی افغانستان یعنی زوړ افغانستان یا هغه لیکلی په فارسی کې و افغانستان قدیم خو بیا هغه دیم فارسی وان جی دا مې ته ویلي چې تاریخ ټول هم دغه نو د هغې نه پس بیا دا زموږ ټول ورپورې دغه شوي دي د هغې حوالې دي هم د هغې د حوالو تشریح دی حالانکه د هغې تاریخ بنیاد په تاریخ نه دی بلکې په ایرانی اساطیرو دی یعنې فردي کیسې چې دي په دې باندې دي ټولو بادشاهان یې په کې هغه راوستي نو دا دواړه نظریې چې دي د دې شاته مقصدونه دي دا نظریې چې دي جوړې کړې شوې دي جوړې کړې شوې په دې دي چې دلته انګریزان وو مغول وو
نو مغول له خو صرف یو جواب پکار وغه وکړی شو خو بیا ورپسې چې انګریزان راغل نو انګریزان خو یو قسم له یهودیان یې وګڼه ځکه چې عیسایان هم د یهودیانو یو عیسی د کتاب یې یو دی د غی یو دی ارث بل دی پیغمبران یې ممغه دي نو د انګریزانو سره د نزدېکت دپاره یا هغوی هم اهل کتاب دی او مونږ هم د دغه بزرګانو دغه یو نو دې نظریې له ډېر زور ورکړی شو مسلسل پہ بان خل کو کتاب اخوا اڑت پڑتو ڈیر بے تو مار دے ٹول ڈیر بے فضل دے خوپا آگے کی سننے بھی خبر ہے نشتہ ہم دغ دو نظری دی او د آگے د پارا دغ دی او یو کتاب ہم حوالہ راخلی نو کتاب تے جوڑی بل کتاب ہم دغ کتاب نو حوالی راخلی حوالی را جمع کی گی او تاریخ تے جوڑی گی نہ پکے سوکھتا ہے کک کہیں نہ پکے سوکھتا تر اس پور را روانی دار تو وہی بیا د بر پختونخوا د کوزه پختونخوا خبره بوکو دلته چې کم مورخین دي کلک دا غي ذکر وکي چې چا ستاسو په نظر کې زیات کار کړی دی د پختونو په حسب نسب باندې په تاریخ باندې کار خو ټولو کړی دی ما خو ته وایي کنه چې کوزادم کار کړی دی لکه رښتینم کړی دی بیا نور هم ورپسې دلته بادرشاه ظفر کاکا خیل کړی دلته بادرشاه ظفر دی قاضي عطا اللہ او لغم او دا عبدالحلیم قاضی اثر اثر مو دی ٹولو کھڑی دی بلکہ آخری تحفہ چکا مدن و اغد اولف کیرو دا کیرو دا پنگریزا کی ناغر لکلے دی دی پتانز جی پا آگی کی مغا اس سم ندی کری بعد دغا حوالی را گشتی دی غیر جمع کری دی خیرے کی دا نتیجہ اڈو وستی نہ دے چھ پختہ نہ سوکھ دی وہ بس دہ حوالو یو ڈیر لوے امبار دے چاہ دہ خل کو دغل تو لو دا پارا خو خود کافی دے کہ کنفیوز کنگریز ہے کہ وہ تک کنفیوز ہوئی کنفیوز کو لو دا پارا خو کافی دے خو اصل پتہ چاہتا نہیں لگے چھ پختہ نے دی سو بر سے آخری پختہ میں دادا چھ وقت کوتا دے چھ تاسو کم سیڑا نو کا دا پختنو پا حسب نسب ماندی کم تحقیق تاسو کو داغی دا پارا تاسو ډیر زیار کړی دی تر ہندوستان او د مختلفو ژبو حوالی او د مختلفو قومونو حوالی او کتابونه او بلکې په خپل تلی مشاهده مو کړی دی س نچوړ س دی تاسو څه وایي نچوړ خو رستو زکا په تفصیل سره بیانېږي اغا زکا چې اغا د پاری کې ډیر غلطه ده نو غلطه ده کول تفصیل دی خو مونږ زه یو خبره کوم د تاریخ په اړه چې حوالہ او کتاب دا ضروری نه دی چې دا د رښتیا وي نه هر کتاب کتاب دی او نه هر حوالہ حوالہ دا مونږ به دې سره دلیل هم پیش کوو چې لکه یو سړی وایي چې په پلانه زمانه کې پلانی اس وځغلولو نو مونږ به دا تپوس کوو چې دا هغه زمانه کې اس وو که نه یعنی مسواله به د ارضیاتو جغرافیاتو او اساتیرو د دې ټولو په رڼا کې به مونږ او د عقل پر رڼا کې چې آیا دا ممکن دی یا ممکن نه ځکه چې موجوده زمانه چې کومه ده دا د کیسو زمانه نه ده د کتابونو بد چې د کتاب نوم والی نو بس هغه مقدس شو نه دا د تحقیق زمانه ده دې کې به نور علوم ډېر روتی دي هغه علومو په رڼا کې به ته دا فیصله کوې چې دا اصلي خبره څه وه که یا هغه په شلو سوو کتابونو کې هم راغلي چې دا داسې دي خو چې موجوده علم موجوده دانش موجوده رڼا چې هغې تردید کوي نو هغه به مونږ نه منو دغه ګران کار دی بر صاحب ډېره مننه او انشاءالله دا تسلسل به برقرار ساتو تر دې دمه چې دا کمې خبرې مونږ وکې انشاءالله د دې ستاسو د مرکه چې دا د دې دویمه برخه به که خیری په بل قسط کې ورکو.